په دې کې 22 questions دي ټوټل په PTE کې ټوټل 22 questions دي او 3 sections دي یو speaking and writing دی یو listening دی یو reading دی ٹھیک شو نارملی په هر یو انګلیش ټیسټونو کې څلور سیزونه ټیسټ کیږي listening reading writing speaking ٹھیک شو نو په PTE ټیسټ کې صرف دا speaking and writing یو ځای کړی دي ځکه دا دې کوېسچن دي چې دا دوه ټیسټ کوي صحیح ده نو speaking and writing section دی listening section دی او reading section دی موږ دا ولنې section نن اختتام شوی دی او نن به د یو نوي section د reading شروعات کیږي موږ چې د read aloud په دې section کې تاسو له صرف ریویو درکوم په ولنې section چې کله موږ کوو speaking and writing section موږ کوو موږ ولنې question personal introduction خو دا هغه کوېسچن دی چې د هغې مارکس نه کاونټ کېږي ته به کې خپل مایکروفون کیمرا او دا چیک کېږي بیا ریډ الاؤډ موږ کړی و تا صرف یو سینټنس در کړی و او تا به په تیزه باندې ویل سمپل صحیح ده بیا ریپیټ سینټنس تا به یو سینټنس واورېدو او هغه سیم سینټنس به دې بیا ریپیټ کوو چې څنګه دې واورېدو ایګزیکټلی به دې هغه شانتې ریپیټ کوو بیا ډسکرایب ایمیج و تاله به یو ګراف یو چارټ یو بار چارټ یو پای چارټ یا یو میپ یا یو ایمیج دا به تاله درکړی و او تا ته به وي چې دا ایمیج په خپلو الفاظو کې وربلی ایکسپلین کړه نو تا به په لږ ډیوریشن کې په خولې باندې ایکسپلین کوو چې په دې ایمیج کې څه دي هغه کوېسچن شوی بیا ریټیل لیکچر و تاله به یو شارټ لیکچر په آډیو کې درکو او هغه لیکچر به په خپلو الفاظو کې بیا تا سمري ورکوله صحیح شو هغه لیکچر به تا په خپلو الفاظو کې بیا وی بیا زموږ سره انسر شارټ کوېسچن و ستانه به په آډیو کې یو شارټ کوېسچن وکړو او تا به ورته په خولې باندې بیا د هغې 1 word یا 2 word انسر به شارټ انسر به د هغې هغه دې ورکوو بیا زموږ سره سمرایز ګروپ ډسکشن و چې د 2 یا د 3 کسانو په منځ کې به ډسکشن روان و وربلي هغه به تا واورېدو او تا به بیا په خپلو الفاظو کې په شارټ فارم کې وي چې په دې لیکچر کې څه خبره کوله سپیکر 1 دا خبره وکړه سپیکر 2 دا وکړه سپیکر 3 دا وکړه په دې طریقه به تا ټول ګروپ ډسکشن سمرایز کړو بیا زموږ سره ریسپانډ ټو ا سچویشن او تاله به یو سچویشن درکو او د هغې به تا په خولې باندې انسر ورکوو فار ایگزامپل تا ته به وي چې لکه ستا د اسایمنټ ډیډلاین ډېر نږدې دی ته ناجوړه یې او دا په دغې ټایم باندې اسایمنټ نشې پوره کولی نو په پروفیسر پسې لاړې او هغه ته وایي چې زما ډیډلاین ایکسټینډ کړه نو پروفیسر ته په انګلیش کې دا خبره څنګه کوي دا څه شو ریسپانډ ټو ا سچویشن شو نو ته به په خولې باندې په سپیکر کې بیا وي چې هلو پروفیسر I know that the deadline is very close, but since I am ill from past 2 months, I cannot meet the deadline. Would you be kind enough to extend the deadline until the next weekend? Right? So, no, that was a respond to a situation. Bia summarize written text. Tala by your written text darkade wo, او دا غي بتا په لیکلو کې شارټ سمری لیکله نو تقریبا موږ له ډیر شی ورډز راکړو او د 200 نه والا د 300 ورډز پورې دا غي سمری لیکلو تاسو وګورئ ها 75 ورډز کې دا غي سمری لیکلو صحیح شو نو طالب ډیر غټ یو پیسج درکړو او تا به صرف په 75 ورډز کې اپ ټول پیسج ایکسپلین کوو په 75 ورډز کې دا غي شارټ سمری به ټایپ کوله بیا زموږ سره رائټ ایسے و رائټ ایسے داسې و چې تاله صرف یو ټاپک درکړی و او وی چې په دې ټاپک باندې تو 200 نه والا د 300 ورډز پورې ولیکه لکه کو ایجوکیشن ښه دی که نه سنګل جینډر ایجوکیشن ښه دی ټیک شو نو په دې باندې د 200 نه والا د 300 ورډز پورې ولیکه او موږ ته ایکسپلین کړه چې ته په کم یو دغه کې انټرسټډ یې کم یو ارګومنټ سره ته اګري کې نو تا به خپل ارګومنټ ایکسپلین کوو د 200 نه والا د 300 ورډز پورې دا زموږ اوورال سمري شو لس کوېسچن وي په دې باندې امید ساتم موږ ټولې ویډیوګانې هم د دې ریکارډ کړي دي هغه به یوټیوب ته خیږي او امید ساتم چې تاسو ټول به په دې پوهه شوي هم یې دا ایزي هم او تاسو ته ښه کافي د پریکټس موقع هم میلاو شوي وه امید ساتم تاسو پریکټس هم کړی اوس موږ راځو نوي سیکشن له انیک دې ملګری شه Part 3 listening
ایده پارت 2 ریډینګ په ریډینګ کې زموږ سره اونلی 5 کوېسچنز دي ښه دا پکې ګوډ نیوز دی چې په دې کې ډېر زیات کوېسچنې نشته په دې کې اونلی اینډ اونلی 15 کوېسچنې دي موږ به اولني کوېسچن له راځو کوم چې دی فل ان د بلینکس fill in the blanks کې به صحیح دا په ریډینګ سیکشن کې اولنی کوېسچن دی where you will see a text with several gaps choose words from a drop down menu to fill in the gaps drop down menu څه ته وایي څوک به وایي drop down menu چې یو ورډ مطلب چې دا مس کړی او ورډ مطلب چې پاتې نه راځي او خو drop down څه ته وایي پاسه کې drop down ښکته چې راغله او ته چې کلیک کې نو داسې ښکته راوځي ډېر شي آپشنز راوځي دې ته drop down وایي صحیح شو نو choose word from a drop down menu to fill in the gaps تاله به gaps درکړي په هغه gaps کې به drop down menu وي نو چې کله تا gap لراشي په gap په کلیک کې ډېر شي drop down option دراشي یو option به select صحیح شو او ویډیو کې تاسو ته ښیم چې دا څنګه Fill in the blanks. Drop down. For this question type, there is a passage with some missing words. Beside each gap, there is a button with a drop-down list. Left-click on this button to reveal the list of options for that gap. Select the word you think best fills the gap. Nice and easy. بس یو پیراګراف یې درکړی دی په منځ کې ډېر شي میسنګ ورډز دي په هغې میسنګ ورډ باندې به کلیک کړې ډېر شي ورډز به راځي بیا چې د هغې پیراګراف سره کوم یو ورډ په هغه ځای کې میچ کوي هغه ورډ به سلیکټ کول غواړي Or you will see a text with several gaps. Choose word from a drop-down menu to fill the gaps. Text is up to 300 words. The 300 words پورې text وي ښه کوم پیراګراف چې تاله درکوي نو هغه به تقریبا 300 words وي په دې کې به مارکس ستا صرف د ریډینګ لګي ټیک شو اونلی د ریډینګ مارکس به په دې کې لګي په دې کې څه پریپریشن ټایم نشته ښه چې څنګه راته راغله ډایرکټ به انسر ورکړې او په دې کې ټایم ټو انسر چې دی نو هغه هم اپلیکیبل نه دی نو تا ته چې کله پی ټي ای ټیسټ ورکوې نو تا ته اوورآل ټایمر چې دی هغه لګېدلی او د کوېسچن چې خپل کوم ټایمر وي نو هغه راته هم دلته لګېدلی نو د هر یو کوېسچن اکثر خپل ټایم ټو انسر وي که نه په هغه ټایم کې به دننه انسر ورکوې نو بعضې کوېسچن سره ټایم نه وي لکه بعضې کوېسچن سره ټایم نه وي په هغې ته ډېر ټایم هم اخیستی شي خو بیا هم زر انسر ورکول ځکه ښه دي چې اوورآل پی ټي ای ټایم خو تا ته سټارټ دی که نه 2 غنټې ټیسټ دی نو دا خو 2 غنټو نه اوږدېږي نو ته به بعضې کوېسچن چې دی کوشش کوې چې هغه ډېره تعظیم ونه کړې چې ستا نه خبره ټوله مس شي خو ډېر ورته په ریلیکس هم کښېننې ځکه چې 2 غنټې به دې تېري نو وروسته چې کوم کوېسچنې را روانې دي هغه به درنه بیا مس شي صحیح ده د دې اګزامپل نه راځو اګزامپل به راځي fill in the blanks drop down دا اگزامپل تاسو له درکړی دی he concluded dash صحیح شو experiences contest experiments attempts that found that high concentration of glucose نو دغسې یو اگزامپل دی strategy څه درکړی دی use your knowledge of collocation and grammar to help you guess or predict the word or type of word that best fits each blank ها د دې نه مخکې تاسو ته collocations وکړم خو د دې کوېسچن نه مخکې د دې نه وروسته به ته وکړم زه eliminate options that you knew are not appropriate in terms of meaning or grammatical context په دې کې strategy of cancellation ته یوز کولی شي یا strategy of elimination answer by elimination کوم شی چې تا ته ښکاري چې هغه obviously incorrect دی نو هغه ته ته لر کړې نو ستا سره limited options پاتې شي صحیح شو یو شی تا ته پته ده چې دا خو په دې کې د سره نه راځي نو هغه دې ته لر کړو نو که 5 option دی نو ستا سره صرف 4 پاتې شو بیا راته بل داسې ښکاري چې دا خو پکې د سره نه راځي هلته یې لر کړو نو 3 option د سره پاتې شو په دې دریو کې به بیسټ موسټ اپروپریټ انسر صحیح نو بیا ته د هغې سینټنس سره میچینګ کوه هغه سینټنس ووایه او دا ورډ پکې ووایه سینټنس داسې ووایه دا پکې ووایه سینټنس ووایه دا پکې ووایه چې کوم یو پکې موسټ فټ کېږي نو هغه ورډ به بیا موږ یوز کوو صحیح شو نو د کالوکیشن دغه د یوز که کالوکیشن به اوس موږ سټډي کړو چې کالوکیشن څه ته وایي
collocation most هغه words دي چې هغه mostly together راځي. هغه words کوم چې mostly د یو بل سره یو ځای راځي. صحیح شو؟ نو هغه words ته څه وایي collocations وایي. د هغې example زه بیا تاسو له درکړم خو که فرض کې وایي دا به تاله ډېر هیلپ درکوي چې ته په collocations باندې پوهېږې ځکه چې په هغه word به ته یوز کړې که نه. بل د الیمینیشن د آپشن مې درته ووایي چې کوم پکې بالکل نه راځي کوم ټکی پکې بالکل نه راځي نو هغه دې تا لر کړو. دریم دا دی چې read each sentence in your head several times inserting each of the remaining possible option one by one. This will help you activate your knowledge of collocation. Listen to the way the sentence sounds and choose the option that sounds best in the sentence. صحیح شو؟ کومه خبره چې ما تاسو ته وکړه چې مختلف words کوم چې ستا سره remaining words پاتې شو نو هغه به دغه کې په سنټنس کې به یې وایي نو تا ته به پته لګي. اوس کوېسچن له موږ راځو که نه دا کوېسچن دی اوس ښه تاسو ته ښکاري که نه؟ ها اوس د سټریټجي به صحیح د ټولو نه اولنۍ خبره خو دا ده که نه چې زه تاسو ټول پیراګراف سټډي کوئ د سر نه واله د اینډه پورې چې تاسو په انټایر سټوري باندې پوه شئ چې په دې سټوري کې څه وایي. ټیک ده؟ بیا به تاسو ته د ورډز چوز کولو ښه کافي اساني. نو موږ به دا سټډي کوو اوس که نه چې دا ټول پیراګراف په اصل کې څه وایي. Umami was first identified in Japan in 1908 when Dr. Kikunai Ikeda concluded that kumbu, a type of edible seaweed, had a different taste than most foods. He conducted tests that found that high concentration of glutamate in kumbu was made it so tasty. From there he crystallized monosodium glutamate, the seasoning that would taste change the word change the word ever. Decades later, umami became scientifically defined as one of the 5 individual taste sensed by receptors on the tongue. Then in 1996, a team of University of Miami researchers studying taste perception made another breakthrough. They discovered separate taste receptor cells in the tongue for detecting umami. Before then, the concept was uncharted. Up until our research and the scientific community was the umami was not separate sense. It was just a combination of other 4 qualities: salty, sweet, bitter, and sour. Explained by Dr. Slim Booker, University of Miami, physiology and biophysics professor, who had 0 in on the test, along with Rupa Chaudhary, the team's lead researcher. تاسو دا پیسج ریډ کو چې په دې کې څه وایي اندازه درته شته چې په دې پیسج کې څه وایي. اومامي چې دی که نه د هغې په باره کې خبره کوي. اومامي یو شی دی د خوراک شی دی پوه شو چې هغه د هغې یو ډېر عجیبه ټیسټ دی چې هغه ته ډسکرایب کولی نه شي چې د هغه سالټ هم نه دی سویټ هم نه دی بیټر هم نه دی ساور هم نه دی وایي چې هغه د دې ټولو ټیسټس یو کمبینیشن دی کوم چې ته ایکسپیرینس دی کله چې ته دا شی وخورې او هغه دلته کې دې سړي ډسکور کړی و کله چې هغه سیویډ شو کول کومبو یو سیویډ دی چې هغې شو کوو نو هغه پکې دا ډسکور کړی دی خو په دې ټول پیراګراف کې چې کم میسینګ ورډز دی اوس هغه میسینګ ورډز به پوره کول غواړي. ټیک شو؟ هغه ډراپ ډاون مینیو خو چې ته کلیک کې ډراپ شي که نه اوس خو دا زموږ سره پی ډي اف دی نو په هغې کې تل هغه مینیو جدا درکړې ده. ډراپ ډاون مینیو یې دله الریډي درکړې ده. صحیح ده؟ اوس راځه وایي اومامي واز فسټ غټ کېده اوس به یې غټ کړو. دا انسر به لاندې بیا موږ له راکړي بیا به خپل انسرس چک کړو صحیح دي که نه. وایي اومامي واز فسټ آیډنټیفاید ان جاپان.
دا شی چې دی اول په جاپان کې موږ ته میلاو شو په 1908 کې کله چې ډاکټر کیکونای ایکیدا یو جاپانیز ډاکټر و هغه په 1908 کې ولګېدو او دا خبره وکړه چې دا کومبو چې دی a type of edible seaweed دی په دې seaweed مطلب edible کوم شی چې ته خوړی شي هغې ته edible وایي او seaweed په دې اوبو کې چې دننه هغه خریړی ورته خلک وایي الجی او پنجای او الجی او پنجای او دغه ټایپ شیتونه چې که نه seaweed دي د انګریزان یې اکثر خوري داسې راوخیږي هغه شنه شنه غونته څیزونه چې په اوبو کې راخیږي نو هغه د خوراک seaweed دی صحیح شو خو په جاپانۍ ژبه کې ورته دي کومبو وایي صحیح شو دا کومبو نوم وله چا ورکړو په 1908 کې وله ډاکټر کیکونای کې دا نوم ورکړو چې دا کومبو دی او دا د خوراک seaweed دی کوم چې اوبو کې راخیږي صحیح شو صحیح چې had a different taste than most foods د دې ټیسټ چې و هغه د نورو خوراکونو نه ډېر بدل و he concluded هغه په دې نتیجه باندې ورسېدو چې ډیش اوس په ډیش کې ورډ نه پټ کوو صحیح شو لوګوټې به مخې ته لاړ شو conducted he conducted dash that found that high concentration of glutamate in kombu was what made it so tasty هغه conduct کو نو خلک څه conduct کوي experiences contests experiments attempts څوک چې وایي experiences دی هغه لاس چوت کوي experiences تاسو experiences دی څوک چې وایي contest دی هغه لاس چوت کوي contest contest مقابلې ته وایي دریم چې دی experiments که څوک وایي experiments دی هغه لاس چوت کوي صحیح څوک وایي attempts دی هغه لاس چوت کوي نو experiment صحیح دی خاصه ما په نسبت باندې experiment ولې صحیح دی he conducted تاسو به په ساينس کې ویلي کله چې د conduct ورډ راځي نه اکثر experiment دی کله دا اوس هغه collocation دی ازه چې collocation څه ته وایي کله چې دوه words د یو بل سره یو ځای راځي هغې ته څه وایي collocation نو conducted research conducted experiment صحیح شو دا څه شو دا دواړه collocation دي دی اکثر یو ځای راځي دا وړ دا خبر نه کوي چې مطلب د دې دغه چې د نور کمپیوټر د دې ټیسټ ډیفرنس دی په دې باندې ایکسپیرینس ونه شو مطلب ټیسټ دا د ایکسپیرینس شو دا غي نو وروسته بیا فول سټاپ راغی فودز ګوره د موست فود د دې ټیسټ چې دی نو هغه د ایکسپیرینس شو چې د دې ټیسټ چې دی د نور خوراکونو نه ډیفرنٹ دی بیا فول سټاپ دی بیا نوی سنټنس شروع شوی دی بیا څه وایي هی کنډکټډ هغه کنډکټ کو صحیح کنډکټ کو ریسرچز ایکسپیریمنټس صحیح ده نو زموږ سره په ډراپ ډاون کې ریسرچ آپشن نشته نو ایکسپیریمنټ آپشن موږ سره شته موږ به ایکسپیریمنټ سلیکټ کړو صحیح شو دا به ځان سره اسې ولیکو چې زموږ سره اولنی ورډ چې دی ایکسپیریمنټ هغه ایکسپیریمنټ موږ سره اولنی ورډ دا راغلی He conducted experiments that found that high concentration of glutamate in kombu was what made it so tasty. هغه دا experiment وکړو چې په دې کومبو کې څه سیوا دی ګلوټامیټ پکې سیوا دی نو د دې وجې نه دا ځکه دومره ټیسټي From there he crystallized monosodium glutamate MSG the seasoning that would become dish the world ever. صحیح شو یو سیزنینګ یې جوړ کړو یو مثالي د هغې نه جوړه کړه چې هغه به ډېر زیات په دنیا کې څه شي spread exported exclusive popular the seasoning that would become spread the world ever exported the world ever exclusive the world ever popular the world ever popular होगा ना خو ته به هغه ورډ یوز کوې کوم چې په سنټنس کې صحیح راځي مطلب چې سنټنس خلک چې وایي رول آف د ټنګ رول آف د ټنګ رول آف د ټنګ مطلب دا دی کله چې ته وایې نو ته پکې بریکونه نه لې سموت رواني نو هغه ورډ به یوز کوې کوم چې په سنټنس کې سموت رواني که ته د یو شي په مینینګ هم نه پوهېږې لکه اوس ګوره
from there he crystallized monosodium glutamate. The seasoning that would become spread the world over. Seasoning that would become exported the world over, exclusive the world over. Seasoning that would become popular the world over. Popular چې دی ما په نسبت باندې popular صحیح راځي ځکه چې popular the world over چې دی دا له سنس جوړوي. السلام علیکم سکندر خان خیلی برابر ہے څه مسله ده زما کلاس کې کنه کلاس کې دی تر سکندر سره دغه کا په مخه کارونه کوي نه پلاریږي څه مسله وي. ها نو دلته کې ومنګ څه یو سکو پاپولر خاصان سره دي کوم دا پاپولر شو بیا سوې decades later decades څه کوي څو کوي decades څه کوي decades څو کلونه کوي لس کاله ته یو decade وي decade څو نه یو لس کاله century څو نه سل کاله century صحیح شو millennium څو نه millennium ورګه ګورو ها thousand years. نو لس کاله چې د ډیکډ شو سل کاله چې د سنچوري شو او زر کاله څه شو میلینیم شو ها وروسته پسې بیا چې زیر ډیر شتی راځي خو لکه زیاتر چې یوز کېږي دا به یوز کېږي صحیح شو. نو دلته کې تا ته څه وایي ډیکډز لیټر لکه لس کاله شل کاله دیرش کاله ډیکډز لیټر بیا څه چلو شو umami became scientifically defined as one of the 5 individual tastes sensed by receptors on the dish. صحیح شو نو وی لشل کاله وروسته umami چې دی نو هغه ساینس دا خبره پروف کړه umami هغه شی دی چې هغه په د 15 ډیفرنٹ ټیسټ کې راځي کوم چې په پلانکي شي باندې ټیسټ کیږي ریسپټرز پسې کې کوم چې ټیسټ کوي په دې کې به فینګرز راځي په فینګرز کې ټیسټ ریسپټرز دي په ماوث کې ټیسټ ریسپټرز دي که په ټنګ کې دي که په جاز کې دي څوک چې وایي فینګرز لاس چوت کوي ټیسټ ریسپټرز پسې کې دي په فینګرز کې دي نو لاس چوت کوي که څوک وایي ماوث کې دي لاس چوت کوي که څوک وایي ټنګ کې دي لاس چوت کوي ټنګ صحیح دی نو ریسپټرز آن ټنګ به مو وایي ها بیا څه چلو شو نو دې کار چې decades later umami became scientifically defined as one of the 5 individual tastes sensed by receptors on the tongue. Then in 1996 a team of University of Miami researchers studying taste perception made another breakthrough. په 1996 کې بیا په میامي ریسرچرز هغه یو بل ډیسکوري وکړه اسو they discovered separate taste receptors cells in the tongue for detecting umami. هغه بیا دا ریسرچ وکړه دا ډیسکور وکړه چې د اومامي د ټیسټ کولو لپاره په ژبه کې جدا ریسپټرز دي په ژبه کې داسې ریسپټرز دي چې هغه صرف اومامي ټیسټ کوي جدا لکه د مالګې دپاره جدای چیني دپاره جدای مرچکي دپاره جدای خیال دی نو اومامي چې دی هغه په خاص ریسپټرز باندې ټیسټ کوي په ژبه کې جدا ریسپټرز دی هغه اومامي ټیسټ کوي صحیح شو دا ریسرچ په کلو شو 1996 کې بیا سوی before then the concept was uncharted. د دې خبرې نه مخکې دا concept ته چا نه و چې یاره په ټنګ کې به different receptors دي. Up until our research, the Danish wisdom in the scientific community was the umami was not a separate sense. Up until our research,
the predominant wisdom, the insignificant wisdom, the important wisdom, the erroneous wisdom. Predominant هغه چې هغه د ټولو نه لکه طاقتور صحیح شو د ټولو نه popular. Predominant د ټولو نه popular. Insignificant غیر لازمي ته وایي. Important ته وایي. Erroneous sensation چې کېږي که نه erroneous zones چې ورته کوم ځای کې ته sensation کوي نو د wisdom خبره کوي دلته کې د wisdom د knowledge خبره کوي نو up until our research the dash wisdom in the scientific community نو کم قسم wisdom predominant wisdom insignificant wisdom important wisdom erroneous wisdom predominant صحیح راځي که نه چې predominant wisdom thou, popular wisdom thou in the scientific community was that umami was not as a principle. نو زه به دلته کې predominant ولیکم predominant. Umami, it was just a combination of other four qualities: salty, sweet, bitter, and sour. Explained by Dr. Stephen Roper, the University of Miami physiology and physics professor who helped zero in on the test along with Nirupa Chaudhary, the team lead researcher. نو دا زمونږ هغه ټول پیراګراف چې دی پوره شو اوس نتیجې له راځو خدای دې خیر کړي انسر دا دی ښه اولني کې څه دی ایکسپریمنټس دی موږ څه لیکلی اولني کې موږ ایکسپریمنټ لیکلی دویم کې څه دی پاپولر دی موږ څه لیکلی پاپولر دریم کې څه دی ټنګ موږ څه لیکلی ټنګ بیا څه دی پریډامیننټ موږ څه لیکلی پریډامیننټ موږ په کوېسچن کې فل مارکس واخیستو ښه دا سو فل ان د بلینکس ټیک شو موږ څه چلو په بلینکس فل کړو خو موږ صحیح انسرز ته ولې ورسېدو د دې ریزن څه موږ صحیح انسرز ته ځکه ورسېدو چې موږ ټول پیراګراف ایډ کوو ځان یو په مینینګ باندې پوه کوو اوس توکې ویشتل په دې کې کار نه کوي چې ته توکې ولې ته به د شي په مینینګ باندې ځان پوه کوې په هر یو ډراپ ډاون کې تا له 4-5 آپشن درکوي نو په 4-5 آپشن کې ډېر ایزیلی ته غلطېدی شي خو که ته د پیراګراف په مینینګ ځان پوه کوې خالي دی نو په کوم ځای کې چې مینینګ سنس جوړوي هغه ورډ به ته دغه کوې په دې کې هغه جی دې کې ټایم په دې لې ټایم نه دی ورکړی دې کوېسچن ټایم نشته چې څونه ټایم دی دغه کو خو لکه 2 غنټې اورال ټیسټ دی که نه نو نارملی چې د کوم کوېسچنو ټایمونه ورکوي که نه نو هغه په سیکنډونو کې 10 سیکنډې 20 سیکنډې 15 سیکنډې 7 سیکنډې د هر یو کوېسچن تقریبا دومره ټایم په دې کې دننه به یې تا انسر کوې نو ته جنرلی دا آیډیا راښکولی شي چې یار زما سره 10 to 20 سیکنډ سي ټایم یې ځکه نه دی درکړی چې تا فورس کوي نو چې ته یې ډېر زر وکړې او ته یې غلط کړې ځکه په دې کې لږ ټایم لګي که نه خو مطلب دا دی چې لکه بالکل اوده کېږي خو ته نو کوشش پکې چې زر یې ورکړې صحیح ده ځکه چې 2 غنټې ټیسټ دی سر چې دې کې چې دا دې سیشن چې نو کوېسچن دی که نه هغه کې به ټایم که نه تاسو ته پته وي او د هغې نه بیا دا ټایم راویستی شو د 29 منټ او 30 منټ خو د دې ټایم دی که نه او چا چې لږ مطلب بقا شو نمبر شو ابله دی ټایم یې ډیوایډ کولی شي په خپله باندې ټایم ډیوایډ کولی شي او نورو د کوېسچنو خپل ټایمونه دي هغه ټولو کوېسچنو ټایم راوالی جو د 2 غنټو نه یې لر کړ د دې ټایمونه به درته راوځي که نه خو لکه جنرلی په پی ټي ای کې د دې ټایم ولې نه ورکوي چې تا ته هغه ټایم هلته کې پړقېږي که نه نو په تا باندې پرشر راځي نو غلط کوېسچن به سلیکټ کړې خیال دی نو هغه وایي چې لکه دی لګوټې په قلاره باندې سلیکټ کوېسچن نمبر 2 کوو کوېسچن نمبر 2 دا انټرسټینګ کوېسچن دی ښه نمبر 2 له راځه وکې ده نمبر 2 څه وایي تاسو ته ښکاري که نه ګوره ښه why global climate change is the greatest environmental challenge we face. We have at most a few decades to make the necessary investments to prevent the most serious impacts of climate change. Future generations will judge us based on the investments we are considering now. In its February 2007 report, the Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC, warns the global emission must peak no later than 2015. If we are to hold average global temperatures increase to 2.4 degrees centigrade or less
moving to an emission pathway that will hold temperatures increases to a minimum will require a dash effort. صحیح شو؟ ها دې کې خبره څه کوي؟ پیراګراف اصل کې په څه باره کې دی؟ د ګلوبل کلایمټ چینج په باره کې دی. کلایمټ چینج څه ته وایي؟ څوک به وایي؟ کوم چې په لومړي موسمیات کې کومه تبدیلي راځي. موسم کې چې د ګرمۍ په لحاظ تبدیلي راځي، لکه دې دا خبره کوي چې زمونږ پلانټ چې دی هغه ورځ ته ورځ ورو ګرمېږي. ګلیشیرز چې دي هغه زر زر ویلې کېږي، مخکې به ورو ویلې کېږي، اوس زر ویلې کېږي. او زمونږ فیکټرانې میکټرانې او زمونږ ګاډي چې دي نو هارمفول ګیسونه میسونه ډېر ریلیز کوي. د دې ګیسونو میسونو د ریلیز کېدو سره زمونږ اوزون لیر خرابېږي. د اوزون لیر د خرابېدو سره سن ریز چې دی مور ډایرکټلی راځي. د هغې سره زمونږ د دنیا سطحه چې ده نو هغه زر زر ګرمېږي. دا زمونږ په ونو بوټو کې زمونږ په هر شي کې مونږ له بیا په فیوچر کې نقصان راکوي. په دې پیراګراف کې دا خبره کوي چې زمونږ دا ریسپانسیبیلیټي جوړېږي چې د خپل فیوچر جنریشنز دپاره اوس په دې ټایم کې صحیح انویسټمنټ وکړو او دنیا چې ده نو هغه د ډېر ګرمېدو نه وساتو. ځکه اوس چې کوم مونږ ایفرټس کوو نو هغه به دومره ګران نه وي او وروسته چې هغو کوي نو هغو به 100 ټایمز ډېر ایفرټ کوي بیا. د سیم ریزلټ لپاره به 100 ټایم ډېر ایفرټ کوي ځکه چې دنیا به بیا الریډي ګرمه شوې وي. نو دا پیراګراف ټول په هغې بارې کې دی. نو جنرل لاجک ستا دا دی چې یاره په دې پیراګراف کې به دغه خبرې راځي که نه. نو اوس به موږ کوشش کوو چې لاجیکل فلو فالو کړو. صحیح ده؟ اوکې ده. وایي the Intergovernmental Panel on Climate Change IPCC wants the global emission must peak no later than 2015. وایي چې د 2015 نه د IPCC وي چې د 2015 نه وروسته بیا د ګرمي چې ده نو ډېره سیوانه شي. وایي appear to hold the average global temperature increase to 2.4 degrees C or less, moving to an emission pathway that will hold temperature increases to a minimum will require dash effort. Colossal effort, nominal effort, negligible effort, customary effort. کچرته کې زمونږ امیشن چې دی د 2015 نه وروسته هم سیوا شي نو بیا به د هغې د کمولو دپاره ډیش ایفرټ ریکوایرډ وي. څه ایفرټ به ریکوایرډ؟ کولاسل ډېر زیات غټ، نامینل کم، نیګلیجیبل ډېر زیات کم، کسټمري ډیزاین شوی ایفرټ. امیشن ریلیز کېدو ته وایي، ګیسونه چې ریلیز کېږي د ګاډو نه د فیکټرانو نه لوګي موګي ته خیږي دې ته امیشن وایي. لکه سګرټ چې سړی سکي که نه او د خولې نه یې پوکي نو د خولې دا پوکل سره ستا د خولې نه امیشن کېږي. پوه شوې؟ لکه د ګاډي د سلنسر نه چې امیشن کېږي، ریډیشن امیټ کېږي یا سموک امیټ کېږي که نه نو امیشن دې ته وایي. Moving to an emission pathway that will hold temperature increases to a minimum will require a dash effort. نو کولاسل ما ته صحیح ښکاري ښه چې ډېر غټ ایفرټ به پکاري. څه به پکاري؟ کولاسل ایفرټ. ښه. There is no time to lose given the long leg in research and developmental cycles in energy intensive dash and product turnover. زمونږ سره د لوز کولو دپاره ټایم نشته ځکه چې دومره غټ ریسرچ روان دی، ډیولپمنټ سایکل روان دي او انرژي انټنسیو ډیش روان دي and product turnover. Energy intensive agriculture, architecture, infrastructure, conjecture. No time to lose given the long leg in research and developmental cycles in energy intensive dish. په کوم شي کې انرژي ډېره لګي؟ موږ ډېره انرژي په څه کې یوز کوو؟ انرژي انټنسیو ډیش، اګریکلچر، آرکیټیکچر، انفراسټرکچر، کنجکچر. کنجکچر په کوېسچن ته وایي. کنجکچر او کوېسچن کولو ته ګیسینګ نه، ګیس ورک. موږ چې وایو ګیس ورک نو موږ وایو کنجکچر ورته. انفراسټرکچر خو د بلډینګ انفراسټرکچر ته وایي.
ارکیټیکچر خو کله چې په میپ باندې ته ارکیټیکچر وباسې اګریکلچر خو اګریکلچر ته وایي نو ریسنټ از بکی دغه لپاره وضعیت انرژي وکړي چې کله کلایمیټ چینج هلته کې موږ د کلایمیټ چینج خبره کوو وایي زموږ سره ټایم نشته ځکه چې موږ ډېر اوږد ریسرچ کوو ډیولپمنټل سایکلز نه تېرېږو او د انرژي انټنسیو پلانکي نه تېرېږو او د پراډکټ ټرنوور نه تېرېږو انرژي انټنسیو نه انرژي انټنس ډېره زیاته انرژي په څه کې جوړ په اګریکلچر کې ډېره انرژي یوز کېږي که په انفراسټرکچر کې ډېره انرژي یوز کېږي انفراسټرکچر ته چې بلډینګ جوړوې نو ډېره انرژي به یوز کوې که ته بوټي کرې نو ډېره انرژي به یوز کوې اوس ما ته څه ښکاري ما ته انفراسټرکچر ښکاري انفراسټرکچر ما ته ولې ښکاري انرژي انټنسیو وایي نو ستا په بوټي نالولو کې او په اوبه کولو کې څومره انرژي لګي خو یو ټرک پکار دی او لږ اوبه پکار دی خیال دی ته چې بلډینګ جوړوې سل چې ته بلډینګ جوړ څومره کرینونه غواړي او انرژي غواړي او سیمنټ غواړي او درز او غوبل که نه نو ستا ډېره زیاته انرژي لګي نو د انرژي لګېدو دپاره څه کېږي ایمیشن کېږي ډېر تیل لګي ډېر اور لګي که نه لوګي لګي نو ما ته څه ښکاري انفراسټرکچر یا به صحیح یم یا به غلط یم خو خپل ذهن مطابق به انسر ورکوو که نه ښه بیا دغه سیم thought follow کوه بیا څه وایي fundamentally dash the world energy system is unlikely to occur within this time frame the world energy system is unlikely to occur within this system it is thus imperative to find means to reduce the footprint of existing systems fundamentally وایي موږ ته داسې ښکاري چې د ورلډ انرژي الټر کول به زر نه کېږي ریووک کول به زر نه کېږي کمپیرینګ به زر نه کېږي انالایزینګ به زر نه کېږي fundamentally dash the world energy system is unlikely to occur within this time frame is this imperative most important imperative way to find means to reduce the footprint of existing system most particularly of coal which is the most greenhouse gas intensive of the fossil fuel driving climate change coal چې دی هغه د most نقصاني چې دی هغه coal دی it is in this context that carbon dioxide capture and sequestration becomes one of the most critical technologies in the menu of choices نو منګه ورلډ انرژي وایي زر ته زر منګه ورلډ انرژي مکمل ختمولی نشو که بدلولی نشو کمپیر کولی نشو که انالایز کولی نشو الټرینګ چینج کولو ته وایي نو ورلډ انرژي سیسټم وایي زر ته زر منګه څه نشو کولی ریووک کولی خو نشو خو د ریووک دلته کې سنس نه جوړوي که نه ریووک خو بلکل ختمولو ته وایي نو ورلډ انرژي سیسټم خو موږ ختمول نه غواړو که نه ریووک پکې نشو لګولی کمپیرینګ پکې ځکه نشو لګولی چې کمپیر څه خبره دلته نشته الټرینګ ما ته ټیک ښکاري دی دا خبره کوي چې اوس خو زر ته زر لکه موږ ته خو دونه نقصان روان دی کلایمیټ چینج دونه روان دی خو فنډامنټلي موږ چینج دومره زر په ټوټل انرژي سیسټم کې دونه زر چینج نشو راوستی نو څه شو الټرینګ ما ته صحیح ښکاري صحیح شو ځکه دا هغه خبره کوي چې لس کاله نه کوي چې بیا موږ څومره افرټ کوو کنه هغه نه مخکې او نو افرټ چې دی اوس په دې ټایم کې کول پکار دي چې زموږ وسیل کوي نو بیا به ډېر زیات افرټ کوي موږ له په دې وخت کې افرټ پکار دی چې هغو ته اسانه شي نو موږ ټوټل انفراسټرکچر چې دی هغه خو بدلولی نه شو ټوټل انفراسټرکچر چینج کولی نه شو الټر کولی نه شو صحیح شو becomes one of the most critical technologies in the menu of choice. It is the only option that provides a potentially near-term solution to rapidly expanding coal use here in China and around the world. CCS must play the critical role of dash in emission from coal until other alternatives are ready. دی دا خبره کوي چې زموږ سره دا یو سیستم دی چې دا د کلایمیټ کنټرول کولو لپاره ډېر ښکلی کار کوي دې سیستم ته څه وایي کاربن ډای اکساید کیپچر اینڈ سیکوسټریشن د ایر نه کاربن ډای اکساید رانیسي کیپچر کول رانیوستو ته او سیکوسټریشن زما خیال دی بیا به یې اکسیجن ته بدله ایسټل به کوي نو دې پروګرام ته څه وایي CCS نو زموږ سره وایي CCS بیسټ آپشن دی
او CCS په څه کار کوي CCS must play the critical role of dash growth in emissions. No sustaining growth in emission, curbing growth in emission, dividing growth in emission, increasing growth in emission. CCS په څه کوي څنګه curbing ګیرولو ته خلک چې وایي دلته کرب دی ګیر دی پکې بدلیږي چینج کیږي یو قسم کمول ورته ووایه نو ګروت سسټین او سسټین یو شی سسټین کول مطلب هغه مینټین ساتل نو سسټین چې دی مینټین ساتل دي لکه د CCS کار څه دی چې ګروت ان امیشن سسټین وساتي که ګروت ان امیشن کرب کی کا growth and emission divide کی کا growth and emission increase کمول والی کربینګ کمول والی کربینګ صحیح راځي کنه ما ته ښکاري چې کربینګ چې دی صحیح ښکاري ځکه چې growth and emission خو divide کوو نو او growth and emission خو obviously increase کوو خو نو او sustain کوي هم نو ځکه چې CCS خو چې sustain نه کوو کنه maintain نه کوو کنه ختم کوو نو کربینګ چې دی دا صحیح ورډ راځي سما په نسبت اوس به ګورو چې موږ صحیح یو که غلط یو ها انسر لراځي اولنې کې کولاسل صحیح دی بلکې انفراسټرکچر صحیح دی بلکې الټرینګ صحیح دی بلکې کربینګ صحیح دی موږ بیا وګټو ده ها ورډ زموږ سو بالکل صحیح و ها سره راځي ها نو ماته د دې ورډز مینینګ معلوم دي کنه په اصل کې نو بیا لږ ډېره وکیبلري هم پکار ده اوس په دې کې څه سستا لګي کم کم سکلز تا لګي ته به ولې نه غلطېږي چې یو ته په ټول شي باندې پوهېږې چې په دې ټول پیراګراف کې ماته څه وایي بل ته د ډفرنټ ورډز په مینینګ باندې پوهېږې بلکې چې ستا وکیبلري ښایي د دې ورډز مطلب باندې پوهېږې وکیبلري دې ښایي او بیا په دې باندې پوهېږې چې یاره دا پلانکې ټکی خو پکې د سره نه راځي پلانکې د سره نه راځي پلانکې د سره نه راځي نو دا چې دی په دې دوو کې چوایس شته نو بیا هغه یو ورسره ریډ کړې او بیا هغه بل ورسره ریډ کړې کوم چې په خولې کې ټک راځي بیا پکې هغه ایډ دغه سټریټجي ده په سټریټجي پوه شوې کم سټریټجیز دي پیراګراف اول انډرسټینډ کول پیراګراف اولنۍ سټریټجي بیا بله مین خبر به معلومول کلایمیټ چینج کلایمیټ چینج او مین ټاپک معلومول بیا ها دې په غلط انسر مطلب چې نه سي کول او غلط انسرز کینسل کول پروسس اف الیمینیشن وته وي الیمینیټ څه ته وي ختمول ته الیمینیټ نو پروسس اف الیمینیشن بکې دا اپشن ختم دا اپشن ختم دا اپشن ختم دا خو بالکل غلط دي بیا به ستا سره څه پاتې شي یو دوه درې صحیح اپشنز بیا به په هغه دوه درې صحیح اپشن کې چل کې بیا به ریډ کې کالوکیشن به ګورې او چې کم میچینګ ورډ په دې ځای کې راځي او ریډ کې به چې کم رول آف د ټنګ کوي کم چې بالکل صحیح راځي صحیح شه نو وایي CCS موږ د دې لپاره جوړ کړی و چې کلایمیټ چینج راکم کړو نو په دې کې وایي د CCS must play a role نو څه چل به کوي must play curbing role راکمئ به کلایمیټ چینج به څه کوي کمئ به نه به مینټین کوي نه به سیوا کوي خو کمئ به خیال دی نو په دې طریقه باندې به دا کوېسچن اټمپټ کېږي اوس به ته وایې چې زه به پریکټس په کور کې څنګه کوم دې کوېسچن به پریکټس څنګه کوم نو په دې کوېسچن به ته پریکټس داسې کوې چې ته به آی نه راځې همیشه په هر لیسن کې موږ وایو چې کله ته انلیمیټډ پریکټس کول غواړې نو ته به راځې چیټ GPT باباجي ده او دته به ته وایې چې زه PTE ټیسټ کوم زه پلانکې کوېسچن کوم ماله داسې داسې راکړه او زه به یې درته وایم بیا ما ته وایې چې صحیح دی که نه دی اوکې د فار ایگزامپل hi chat, I'm doing the Pearson Test of English and I have reached the question called, I have reached the reading section of the test and the first question is fill in the blanks where I have been given the drop down menu in paragraphs and I select the right word.